د سپیشل مهربانو بخونکې خدای پرامه په سلامونو مو هرکلای کوم. تاسو ته له شمشاد راډیو تلویزیون څخه تاو د باسونو وړاندې کوم. د 2023 کال پای ته ورسېدو 2024 کال پایل سو. په 2023 کال کې اسلامي امارات کوم اقدامات ترسره کړل او کومې نیمګړتیاوې موجودې وې؟ باید په 2024 کال کې کوم اقدامات ترسره سي؟ د موجوده واکمنی خارجي سیاست باید په کوم ډول وي؟ داخلي سیاست څه ډول ترسره سي؟ همداراز داخلي حکومتداري باید کوم اقدامات مهم دي چې هغه ترسره سي؟ د نن شپې بحث مو پر همدغې موضوع ده. په پروګرام کې راسره دوه تنه قدرمن میلمانه دي، هر یو سیاسي او نظامي کارپوه ښاغلی ډګروال کامران امان، بل میلمه راسره سیاسي او د نړیوالو چارو کارپوه ښاغلی ډاکټر احسان نظري ستانکزی. تاسو ته ښه راغلاست وایم په خیر الاس پروګرام ته. ستانکزی صاحب، تیر کال څنګه کال و د افغانستان لپاره؟ لومړی تاسو ته ډګروال صاحب ته خپل سلامونه وړاندې کوم او همداراز ټولو هیوادوالو ته خپلې نیکې هیلې هم وړاندې کوم. په دې برخه کې خو باید لومړی هغو مثبتو اقداماتو او اعمالو چې طالبانو ترسره کړي دي او دوی لاسته راوړلې دي، زما په اند باندې یو دوی په سرتاسري امنیت کې ډېر اغېزې درلودلې دي. دوی ډېر د هیواد د خلکو په نفع باندې ډېر مثبت اقدامات کړي دي. مثلا اوس په افغانستان کې کاملا بشپړ امنیت ده، او بل دا د اداري فساد کم شوی ده، د مخدره موادو اندازه او تولید ډېر کم شوي دي، او بل دا داسې په عمومي ډول سره مثلا په سږکال یو لوی مصیبت دا و چې په سلهاو زره زموږ هیوادوال بل اجبار له پاکستان او ایران نه وشړل شول، او طالبانو تر ډېره بریده پورې دا ښه مدیریت کړ. او په اقتصادي برخه کې هم مثلا دوی د افغانستان پولي واحد ثابت ساتلی ده، مثلا دوی صادرات وده ورکړې ده. دې ټولو ته هم نړیوال په کسترګه ګوري، او هم افغانان له دې نه منندوی دي. نیمګړتیاوې څه شوې چې باید نه وای؟ هغه عمده نیمګړتیاوې چې موجودې دي هغه دا ده چې طالبان له بده مرغه هغه واټن چې د دوی او د نړیوالې ټولنې ترمنځ باندې رامنځته شوی ده، هغه واټن او هغه درد ورځ په ورځ پیاوړی کېږي، ورځ په ورځ ژور کېږي. یعنې دوی لا اوس هم په نړۍ کې ډېر منځوي شوي دي، هېڅوک دوی په رسمیت نه دي پېژندل شوي، او په نړیواله کچه باندې دوی هېڅ ډول ډیپلوماتیک اغیزه نه لري. که څه هم تعامل له دوی سره مختلف هیوادونه کوي، دلته جرګې راځي د چین و د پاکستان و د ایران یا د منځنۍ آسیا، دا ټول د خپلو اهدافو لپاره دي، د دې لپاره چې هر هیواد ستانکزی صاحب په دې برخه کې چې اسلامي امارات په رسمیت نه ده پېژندل سوی، څوک په حق دي؟ مقابل لوري چې سیمه او نړۍ ګاونډیان دي، د هغوی شرایط درست دي که دې خواته حکومتداري درسته ده؟ زما پاند باندې په دې مسله کې باید طالبان خپل ځان ته وګوري، خپله هنداره کې خپل ځان وګوري، ځکه چې دغه مشکلات چې دوی رامنځته کړي دي دا ټول د دوی له کبله دي. مثلا دغه د ښځو په باب باندې د دوی اندېښنه، د دوی نظر، د دوی مفکوره، ښځه یو داسې موجود ده چې باید په ټولنیزو فعالیتونو کې شرکت ونه کړي، ښځې د هیواد د کار قوه نه ده، ښځې باید خپل کورونه را ونوزي، او نجونو ته د ښوونځیو دروازې باید وتړل شي، د پوهنتونونو دروازې وتړل شي. دغه هغه شی ده چې زما په اند باندې هغه مشکلات ټول رامنځته کړي. ستانکزی صاحب، یو اساسي شرط چې کله نړیوال د بشري حقونو موضوع وړاندې کوي، اسلامي امارات وایي چې تر دوی موږ دلته بشري حقوق ښه ساتلي دي، بل د ښځو هغه عقه حقوق وایي چې دوی ته اسلام وضع سوی موږ ورکړي دي. آیا که چیرته دغه شرایط چې نن یې نړیوال وړاندې کوي اسلامي امارات پوره کړې وای، نن به په رسمیت پېژندل سوی وای؟ که نه دغه مسایل هسې بهانې دي چې کوي. زما په اند باندې خو دا بهانې نه شي کېدلی. ګوره اوس که د ملګرو ملتونو مؤسسې دغه وروستۍ غونډې چې د افغانستان په باب وشولې، او دغه وروستۍ پرېکړې چې د امنیت شورا وکړلې، که دې ته توجه وکړو، په دې کې دوه ټکي ډېر مهم وو. یو ټکی دا و چې طالبان باید په دې باندې پوه شي چې هغو
ستاندردونو او هغو بشری عام و اصول ته چې افغانستان دی او دولت په توګه باندې دوی امضا کړی ده او ملګرو ملتونو کې غړیتوب پیدا کړی ده دا هغه مسائل دي چې هغه هیڅ د بحث وړ نه دي یعنی هغه ملګرو ملتونه هیڅ وخت له هغو نه تېرېدلی نشي او دا ځکه چې ټول نړیوال دا قبول کړی ده او د اسلام له ارشاداتو سره هیڅ ډول توپیر نه لري لیکن مثلا د ښځو حقوق د نارینه و حقوق دا باید ورکړل شي ښځه څوک چې په کور کې ساتي او هغه د باندې وتلی نشي هغه په سیاسي او ټولنیز ژوند کې فرهنګي برخو کې په نورو سیاسي برخو کې که دوی فعالیت ونه لري دا هیڅ د منلو وړ نه ده ځکه چې دا نه یوازې د بشري قوانینو پر ضد ده بلکې د اسلام له غیب ستانکزی صاحب که داسې مشخص ووایاست د رسمیت پیژندنې پر وړاندې لوی خنډ څه شی و؟ لوی خند دا ده چې طالبان هیڅ نه مني مثلا دوی وایي چې دا بهرنیان دي چې دوی بهانې کوي او زموږ په داخلي کورنیو مسایلو کې دوی مداخله کوي او موږ ته وایي چې نجونې ښوونځي ته پرېږدئ ښځې مثلا کار ته پرېږدئ په دې برخه کې دا خو په هیڅ ډول لاسوهنه نه ده دا خو د افغانستان د مننه کوم امان صاحب په 2023 کال کې د اسلامي امارت لاسته راوړنې ډېرې دي که ستونزې بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه نیکی هیلی علیزای صاحب تاستا جناب استاز ستانکزی صاحب تا ده تخنیکی همکاران تا و ده تلویزون او ریزون کلودیم تولانده کهوم و علیکم السلام ترکم جایی چه تیر کال الحمدلله دیر پا امن او دیر پا خیر و خیریت که تیر سو ده افغانستان وگری طول ده ده موضوع رازی دی نسبت د دونیم کالو مخکې چې د ورځې به درې سوه تر څلور سوه تابوتونه به د خلکو کورو ته کته کېدل موږ د دونیم کالو که زر کړو د ورځې دوه سوه دوه نیم سوه نفره تاسو وګورئ چې د بشري لحاظه موږ څونه لاسته راوړنه دی کې لرو چې جنګ ختم شو بل په زمن کې مواد مخدر چې په نړۍ په سطح کې په اول قطار کې ولاړو نن صفر سره ضرب ده نن چې د نړیوالو د څېړنو په لیست کې موږ اولین مملکت د فساد نه مشهور ترین مملکت د افغانستانو نن هغه په صفر ته ضرب شوی که موږ ووایو د حقوقي بشر لحاظه چې هغه ظلمونه چې په شل کلن دوره کې وه هغه نن په افغانستان کې بیخي مکمل ختم ته رسېدلی دی نن هغه کسان چې زورګویګانې کولې د خلکو مځکې غصبولې یو تعداد قومونه بل قوم له خپل منطقو نه کډوال کول او شړل وزنې کولې ترورې کوه یعنی هغه مسایل او قاچاق د مواد مخدرو قاچاق د مځکو قاچاق د انسانانو قاچاق د اختطاف یعنی که موږ هر نواقصاتو د ټولنې وګورو نن هغه صفر سره ضرب شوی ده د افغانستان په ثبات څوک خفه دي او څوک خوشحاله د افغانستان په ثبات د افغانستان خلک خوشحاله دي عام وګړي خوشحاله دي چې دې کې هم ژوند ته ادامه ورکول کېږي دې کې به هر یو ځان په امن کې ساتي دې کې زموږ خورګانې پتمنې پاتې سولې بې عزتیګانې ورکې سولې یعنی د کورنیو د کلتور فرهنګ بېرته مخ په امن کې را روان ده چې دې ته ډېر زیات ضررونه دي موږ کلتوري او فرهنګي مسایل ته رسېدلي وې دلته موږ خپله اصلي ژبې بېرته خپل حالت ته را روان دي آهسته آهسته د اساس د فرمانونو د امارات اسلامي له خوا نه یعنی ډیر مسائل دي چې لري خفه دي د افغانستان په ثبات یا خفه کیږي طبي خبره هغه کسان خفه کیږي چې دلته منافع په خطر کې سوې یا یې منافع قطع سولې هغه شی چې دوی جوبو ته او دوی ته روان وه هغه قطع سو طبي خبره ده که هغه بهرنیان دي که هغه داخلي خلک دي چې یا اصطلاح درته وایم دښمنان د افغانستان د جغرافیه د افغانستان د ملت دي طبي خبره ده چې هغوی په دې کې به خفه یي نو خوشاله اکثریت د افغانستان ملت ده د افغانستان ټولنه ده د افغانستان هغه خلک دي چې دغه ورځې ارمانونه کول چې څه وخت موږ د امن او د سولې پنځه څلوېښت کاله بعد موږ تنفس د سولې وکړه په افغانستان 2023 کال کې کله چې دغه کال په پای کې موږ کتل یو شمېر ډلې چې دلته جګړې ته لمن وهي دوی دې ته کار کوي چې باید په افغانستان کې جنګ وژنې وي دوی خپل راپور وړاندې کړي چې موږ دومره بریدونه کړي دومره خلک هم وژلي دغه څنګه تعریفوي علیزی صاحب مبالغه به نه کوو د افغانستان ټول وګړي زموږ تاسو اوازونه م اوري
او دروغ او دریښتیا هم دا نړیوال ته معلوم دی او خپل د افغانستان خصوصا امنیتی ځواکونو ته هم معلوم دی دا موضوع. اگر چې دا دغه راپورونه باید افغانستان د کورنیو چارو وزارت ویان په دې عقله باندې خپل اعلامیه ورکړي او د دفاع وزارت دی او استخبارات خصوصا. خو زه تر کوم چې زه شخصا معلومات لرم موږ تاسې ځوان لرو، قبیلوي ځوان لرو، چې الحمدلله موږ په هر ولایت کې یا ملګری لرو یا خپلوان لرو یا دوستان لرو یا اشنایان لرو یا رفت آمد یو څوک دغه ولایت دی چې موږ سره په کابل کې ژوند کوي دا ټول موږ څېړو اخلو او تازه خپله ډېر ولایتو ته ځم تلی یم یعنی کلو سره سپین ګیرو سره موجودونو کې ناست یستو مسؤولینو سره هم خبرې کړې دي داسې کوم شی نشته ده علیزی صاحب چې دوی خو اوس دا د فیسبوکي مقاومتونه دي یو نوه خنډ ایجادول دي همدغه د دوی خپلې شخصي ګټې استخباراتي ګټې چې چاته کار کوو دوی هغه شی له لاسه ورکړي دي اوس غواړي چې خپل بادارانو ته ګزارشونه ورکړي چې په دغه نه موده کې موږ دغه فعالیتونه کړي دي او دغه امتیاز باید موږ ته راکول سي یا سلا یا هم یا نقده پیسې یا شاباس دوی ته ووایي او دغه زمینی د جلسو په مختلفو ملکونو کې ورته دایری سي هغه ملکونو دایریږي ورته چې هغوی ته هم بعضې امتیازات د افغانستان د حکومت لخوا نه نه ورکول کېږي کوم خاصیت چې هغوی لري او هغه شی باندې دوی اوس دغه غوغا د فیسبوکي دوی څومره فعالیت کولی سي په اوسني افغانستان؟ زه فکر نه کوم چې هېڅ فعالیت نه لري اصلا دا دروغ دي دا ټول دروغ دي علیزی صاحب دا هسې نوم ده د فعالیت دې ته موږ فعالیت نه شو ویللی که موږ ووایو چې نن په امریکا کې څومره وژل کېږي د څلوېښتو ساعتو کې انسانان دا به څوک ونشي منلی نن په فرانسه کې څومره وژل کېږي نن په جنایي پیښې نن څنګه په خپله لندن کې څومره خلک وژل کېږي نن په ایران کې څومره وژل کېږي نن په عربستان کې څومره وژل کېږي اسلامي ملکونه دغه تاجکستان کې څو د ورځې وژل کېږي دا طبیعي خبر ده چې جنایي پیښې به وي اوږدې به وي ترور به وي هر څوک به خپل د ځمکې دښمن له منځه وړي څوک به د خپل قرضدارۍ په خاطر به نفر وژني څوک به د خپل قومي مسایلو په خاطر د ژبې په خاطر تعصبات په خاطر به نفر وژل کېږي دا په دې معنا نه شو هغه د افغانستان د دولت وګړی طبیعي د افغانستان کې نن 4.5 لکه نفر 1.5 میلیون نفر په دولت په چوکاټ کې کار کوي دا به د خپل د اوږدون یو څوک وژني هغه وایي دا د موږ د امارات اسلامي نفر یا غړی مړ کړه دا خو امکان نه لري په وژنې په جګړې ټینګار باندې افتخار کول څنګه ده خو دوی خو 50 کاله افتخار کوو دوی خو 50 کاله ګوري چې د تجاوزونو زمینه څوک مساعدوي دا وطن څوک خرڅوي د بون جلسې نتیجه 6 کاله نه هر یو قوانین راوستلې اوس هغه رباني وویل زه باید رئیس جمهور وم رئیس جمهور باید پاتې سم چې هغه په څه مشکل منصرف کړي دې موضوع نه بخښنه غواړم نو په دغه شکل باندې علیزی صاحب هماغه خلک دي 50 کاله دا معتاد دي یو لکه یو مخدرو موادو باندې څوک معتاد دي دوی دقسې معتاد شوي د قدرت دوی دقسې معتاد شوي د پیسو دوی دقسې معتاد شوي د وطن فروشۍ کې دوی چې هر چې وکړي وځي بدون د ټوپک بدون د وزن د انسان نه دوی شپې ورځې آرام نه تېرې د افغانستان ورانون کې باید افتخار وکړي که د شرم احساس زه که دوی انسانانی اول قدم کې بشریت احترام لري او خپل ځان په آینه کې وګوري چې زه یو انسان یم او دغه مقابل کې یو انسان ولاړ ده یو دقه د فکر وکړي هغه انسان دی نیسي وځلی دی یو موضوع دویمه موضوع که چېرته دوی عقلن وجدان ولري انساني وجدان په دوی زړه کې پروت وي او وینه د انسان پکې ګرځي نو دوی باید خجالت وباسي که چېرته مسلمانی نو دوی باید توبې وباسي خپل الله پاک ته کوم ګناهګانې چې دوی مرتکب شوي دي دوی به شپه ورځ په دوی خپل عبادت کې تیرې کړي تر هغو هغې دنیا کې ده ته رحم پرې وسي او افغانستان خلک نه دی د کونډې د رونډې د یتیم نه د مشر د کشر نه دوی باید نه تنها یو دفعه زر دفعې معذرتونه غواړي لکه څنګه چې مسلم یار معذرت وغوښته چې څه کارونه یې کړي نه دي کړي هغه بالا پاک ته معلومې زه شخصا نږدې نه پېژنم خو ده دغه وویل چې زه ملت نه بخښنه غواړم ما ډېر زیات خوښ شو او پس له دې نه ما ورته احترام وکړه په صفت یو انسان نه په صفت د ولسي جرګې مشر یا څوک یا څوک یا څوک ډېر کارونه به در کړي ډېر قوم خلک به ترې ناراضي مشقي خلک ده نه خو زه وایم په صفت یو انسان چې ده معذرت وغوښته د خپل ملت نه
زوام ته آفرین په دې جرأت امیدوارم ته مسلم یار غونده دا چې ټول د افغانستان خلک څنګه مخالفت سره لري په معذرت په 2023 کال کې باید په لومړی قدم کې اسلامي مرسته کړي و یا څه وکړي زوام سه پس له دې هر دقه چې موږ په ځان کې تغیرات ولو دا به مثبت ګامي من به شاته وګورو په ټول دی یو کال کې موږ کم نه ګلتیاوي درلودلې لکه یو پلار دی یو کور چې یو کال تیر سو بچانې څه کړي دي څنګه سمته ارتقا وکړه کم زوی کم سمته لاړه پلار چې وکړه څونه ایدا ته کور ته راوړي دي څونه خپل اولاد په نس مور کړی ده عین شکل د حکومت هم دا وظیفه ده چې د ملت مقابل کې کم مسؤلیتونه دوی په غاړه ودی امارت اسلامي ته نن زمانه کمې سرته رسولي او کم ترې پاتې دي څه پاتې دي چې هغه باید وسي امیدوار یم چې کم څه چې ترې پاتې دي هغه باید تکمیل کړي خو ستونزې به وي اقتصادي مشکلات پرابلمونه چې عمدتاً پرابلم زموږ تاسې کنګل شوي پیسې دي عمدتاً پرابلم زموږ بانک د افغانستان د څه کنګل کې لس تور لس کې پروت ده راکړې ورکړې نړیوال سره نسو کولی تاسې ګورئ چې ملل متحد د بشري کومکونو پیسې به بوجۍ کې نقد افغانستان ته راوړي او که چېرته دا بانک زموږ وازوئ خو هغه به یو ټویټ کړی و پیسې به په افغانستان کې موجودې وای هغه به بودیجې د افغانستان نه مصرف کېدل قرضه به ورته راتلله دغه غټ مشکلات دی موږ د تجارانو یعنی په دغه کال کې د افغانستان پر ځای باید نړیوال اقدامات وکړي نړیوال جدا موضوع ده د موږ کومه دنده چې د امارات اسلامي اول دغه موضوعات باید وکړو که چېرته موږ دوی په رسمیاتو پیژندلي وای موږ به دا مشکلات سره مواجه نه وو خو څه نن هم نه پیژنې موږ باید څه وکړو لکه دغه تیر کال چې روابط د امارات اسلامي خصوصا بهرنیو چارو وزارت څه ښې سیاست ولوبه وو او په تقریبا د ول ساتلو سم ملکونو پورې زمنګ روابط د اقتصادي فرهنګي کلتوري او د حکومتونو ترمن نږدې سوي دي ځکه جمله تنا د منځنۍ اسیا کې ټول د افغانستان حکومت فعلاً په رسمیت پیژندل ځکه اول قدم نړۍ ارز کوم نړۍ قدم کې چې قزاقستان چې دغه د امارات اسلامي تاریخ د طالبانو د افغانستان چې دوی په تور لس کې اچول او روسي ډلو کې شمیرل و قزاقستان د سترې محکمې په اساس باندې اوست دې موضوع نه اتور لیست مکمل د افغانستان رهبری وي استلا په زمين دي کې قزاقستان قرغزستان ترکمنستان ازبکستان دا ټول د افغانستان سره روابط د ډیپلوماټیک وي منفي تاجکستان نه امان صاحب مننه کوم له تاسو ستانه ځای صاحب خارجي سیاست باید څه ډول وي د اسلامي امارات په دغه کال کې له بل مره د ریښتیاو وایم دلته د اسلامي امارات تر اوسه پورې دی دوی سیاسی پالیسی دی دوی بهرنی پالیسی رڅرګند نه ده یعنی شفافیت پکې نشته ستانګ ځای سی بوازی وای چې زمونږ سیاست اقتصاد محور ده دی چې سره مشکل نه لرو هغه خوانی صفه وا وخت ته د امریکای په شمول غواړو چې روابط ولرو او چیرې سره روابط دوی لري کنه اوس وګورئ دوی په هیڅ حکومت پر رسمیت نه دی پیژندل شوی دوی منځوي دی دوی هغه او دونه مثلا قزاقستان او دا ټول د روسانو لوبي دي قزاقستان د روسانو له خوانه اشغال ده لکه تاجکستان قزاقستان او قرغیزستان دا درې او دونه غلام اداري دي هغه د روسانو دي هغه هر عمل څه کوي د روس په اشاره کوي د روس په استازي توب کوي مثلا تاجکستان ته وګوري هغه مغلوب افراس افغانستان شرسی وی دی هغه بیا را ټول کړی دی هلته دغه وادونو ته ستانک ځای سیب دی ولا سره وړه نپسترګه و نه ګورو چې نن دوی د قیدات لری کړی دی زما پاند باندې حتی که پر رسمیت هم مو پیژندل سی مثلا چین شاید دوی پر رسمیت پیژنی یا ایران یو پیژنی بیا هم زما پاند باندې دوی پالیسی یا بهرنی پالیسی کامیاب نه ده اما دلته بیا اسلامي امارات مقابل لورې ملامتي وای مشکل په نړیوالو کې دا ځکه چې هغه شرایط دوی هغه شرایط لري چې هغه د موږ په داخلي مسایلو پورې اړه لري ګورې اوس کوم شرایط دي مثلا طالبان ډېر ښه اعمال هم ترسره کوي مثبت اعمال هم ترسره کوي اقدامات کوي ولیکن هغه ټول د دوی اقدامات صفر کېدل کېږي کله چې دوی هغه تور سوری چې د دوی په هویت او د دوی په شهرت کې اچول سوی دی یعنې دا چې دوی د ښځو مخالف ده د ښځو د کار مخالف ده د ښځو په ټولنه کې د ښځو په ارادې او د ښځو په انډول د ښځو په کار باندې دوی انکار کوي دوی ښځو ته هیڅ ډول بشري اهمیت نه ورکوي اوس وګوره په افغانستان کې زه فکر کوم په ټوله اسلامي نړۍ کې دلته د س
سواد کچه د خزو د سواد کچه شاید په افغانستان کې تر ټولو کم وي. وګوره اندونیزیا اوس د 200 میلیون نه زیات نفوس لري، شپږ نوي سلنه ښځې باسواد دي. په امارات متحده کې 9% دي، په سعودي عربستان کې همداسې 15 سلنه زیات سواد لري، ولی افغانستان کې شاید تر 40 سلنه هم نه وي. د ښځو په اړه ستانکزی صاحب، امارات وایي چې موږ نه دي ویي چې دا بند دي، دا په وخت سره خلاصي. یا ما کوم مسایل چې په دوی پورې اړه لري باید نړیوال د موږ مثبت کارونه هم یاد کړي چې نه یادوي. دا خو د ګناه نه د عذر زیات ګناه راغله، ځکه چې دوی وایي یو 2.5 کاله کې سیا حکومت د دې واجد نه دی، د دې داسې شرایط مسدنی کې چې ښوونځی دروازه وپرانیزي، نو دوی ته دولت حکومت ویلی نه شو. دوی باید خپل ځان ته وګوري، خپل ځان په هنداره کې وګوري. بېرته تاسو ته راځو. امان صاحب، قزاقستان یا دغه هېوادونه غلام هېوادونه دي، دوی حتی که په رسمیت هم ونه پېژني مهمه نه ده وپېژني. داسې چل ده چې استاد ته زما خاص احترام او څنګه چې نوم نه معلومېږي د احترام وړ سړی ده. زه به یو شی ووایم چې موږ همیشه هغه مثبت فکر نه کوو په عقله باندې، موږ همیش منفي اړخونو ته مراجعه کوو. اوس که موږ وایو چې قزاقستان خو د مستقل مملکت چې هغه نن مطلق تقریبا اقتصادي مسایل د مطلق د امریکا سره شریک دي، همدا اوس د چین سره دوی استانه پایتخت جوړ کړ، دوی 1500 میلیارده که 500 میلیونه څونه ډالر، بخښنه غواړم صفر غلط نه کوم، دوی قرضه د نړیوالو بانک ورکړه، خپله امریکا ورکړه، چې دوی خپله نوی پایتخت ځان ته جوړ کړه. ترکمنستان ته هیڅوک بدون د دعوتنامې نیست تللی. که ازبکستان وګوري چې همدا اوس د هر چا نه استقلال ترین مملکت په آسیا، منځنۍ آسیا کې ازبکستان ده. یعنی یګانه دوه اړې د نظامي د روسانو پرتې دي، چې یو په تاجکستان کې چې هغه خپله د تاجکستان خاستې وې په 1990 کال کې کله چې داخلي جګړې وې، هغوی دوی خپله تقاضا کړې چې موږ راسئ موږ وساتې، غیر هغه تاجکستان تجزیه کېږي، له منځه ځي. د ازبکستان نه ډارېده، د افغانستان نه ډارېده. له هغه وخت کې قرغزستان د کوچنی ترین مملکت ده، چې هغه پرابلمونه مشکلات د تاجکستان سره لري، هلته خپله وګوري چې موږ ته دې روسان راسي. یعنی دا د دوه ملکونو تقاضاګانې وي چې روسان دلته راغلي او مصارف کوي. مهم وایي امریکا ده نه دغه هېوادونه. ها؟ مهم امریکا ده چې په رسمیت وپېژني نه دغه هېوادونه. امریکا سره موږ 20 کاله جګړه کړې ده، هېڅ د موږ نه پېژني، موږ نه غواړو چې امریکا ته وپېژنو. دا چې امارات اسلامي غواړي ورسره پېژندنه وکړي، شخصا زه په صفت یو افغان زه هغه نه پېژنم. امریکا خدای وکړي چې څومره قدرت لري، دا د نور هم قوي سي. په انزوا کې وایي پاتې کېږو. نه پاتې کېږو، تنه امریکا توبه نه زبلا زموږ روزي رسان ده، یا خپل خاور دې موږ ته روزي راکړي. دغه مور د ته مور وایي، کنه دغه وطن ته خلک مور وایي کنه، موږ لاس پکې نه لرو. هغه امریکا چې رالیږي هغه ځان ته ورکړي، موږ ته نه راکړي. دلته نړۍ دلته د چین د نن امریکا 4 ترلیونه امریکا د چین نه قرضدار ده. راځي ښه احترام وکړو چین ته، چې امریکا 4 ترلیونه ده. وایي نن که امریکا په رسمیت ونه پېژني دنیا نه پېژني، داسې نه ده. علیزی صاحب، منځنۍ آسیا ملکونه ټول آزاد دي، مستقل دي. هغوی پوه شو چې افغانستان خلک په خپل جانب دي، دوی موږ ګاونډیان دي. دوی پوه شو 45 کاله دوی ته څومره نواقصات رسېدلي دي. نن ازبکستان تب تلاش کوي چې جنوبي آسیا سره رابط ټینګ کړي. نن ازبکستان کوشش کوي چې پټلۍ د ریل خط تېر کړي پاکستان او هند پورې. خپل اموال هغوی وایي چې موږ باید له ولږې ووځو، موږ باید د چا له استثمار لاندې نه اوسو، تنها اروپا ته محتاج باید نه اوسو. نو په دغه خاطر باندې دوی خپله ازادي لري دا کار کوي. دا استاد ته احترام کوم، دا اشتباه کوي. دا هغه د شوروي په وخت هغه ته تللي دي فکرونو کې نظر کې دي، فکر چې همغه شوروي ده او همغه حاکمیت ده. نه نه سره نه هغه حاکمیت په نړۍ کې. مننه امان صاحب، درنو لیدونکو دا ملرو. بیا هم بخیر الاس ستانکزی صاحب، د 2023 کال پر وړاندې لوی انتقاد دا دی چې که چیرې افغانستان ته د اسلامي امارت مسؤلیتونه ورګرځي چې باید دغه کارونه وکړي، نړیوال هم باید خاص ډول امریکا د افغانستان کنګل سوي پیسې امان صاحب ویل چې خوشي کړي، دلته دوی پیسې په بیکونو کې راوړي یا کڅوړو کې، باید دا مستقیم په عادي ډول باندې د بانک له لارې نقل سي. دوی اسلامي امارات مشران باید له تور لیست او ځینې نور مسایل وړاندې کیږي. دا خو ټول درسته. لومړی خو زه باید
امان سرته دا وایم چې د روس استعماري سیستم وسم پر ځای باندې د هغه د ډله ییز امنیت د هیوادونو په نامه باندې یو اتحادیه لري چې په هغه اتحادیه کې د منځنۍ آسیا دا هیوادونه چې دوی ته په اروپا کې ستانونه وایي ستان لکه تاجکستان ازبکستان ولیکن د دې و کې دا درې سیدي قرغیزستان قزاقستان تاجکستان دا مستقیم ډول د روسانو لخوا نخستر کنترول لاندې دي دلته په لسهاوو زره روسي عسکر پراتي دي دوی آزاد ملکونه نه دي دوی روسان غواړي چې خپل استعماري امپراتوري چې د کمونستانو په وخت کې وه او د تزار په وخت کې وه هغه بیا اعاده کړي نو ما منظور دا نه ده چې امریکا ته دوی ورسي او امریکانو تسلیم شي دا هېڅ وخت زه نه وایم زه داسې وایم اما روحیه باید تر دې حده ضعیفه نه وي چې موږ هر څه په امریکا پورې وای وتړو دلته باید موږ توقع له خپل وطن څخه ولرو دا چې دوی نه پېژني نه دي پېژني موږ احتیاج نه یو وای و د امریکا خو موږ نه دي ویلي چې دوی باید امریکا ته تسلیم شي یا د امریکانو څخه وغواړي دوی باید د ملګرو ملتونو د اکثریت هیوادونه دوی په رسمیت باندې وپېژني دوی باید اسلامي هیوادونه په رسمیت وپېژني دوی باید نور اروپایي هیوادونه جاپان استرالیا دا باید په رسمیت وپېژني ولیکن د دوی د رسمیت پېژندلو لپاره اوس ګورئ ملګرو ملتونو په خپل راپور کې یوه بله موضوع هم یاده کړې ده هغه دا ده چې دوی ویلې ده دوه نیم کاله د طالبانو په قدرت رسېدنو نه راوروسته موږ یو درس ترلاسه کړو زدم که اوغه درس دا اوسې موږ له طالبانو سره کم تعامل کړی یو یعنې تعامل ته باید وده ورکړو پراختیا ورکړو نو دا په خپله یو مثبت اړخ دی چې ملګري ملتونه ټوله نړۍ حتی لویدیځ هیوادونه دوی ټول وایي که چیرې طالبان دغه اندېښنې د نړیوالو لري کړي چې هغه د افغانستان د خلکو غوښتنه هم ده اوس ته وګورئ چې د افغانستان زموږ 40 میلیونه نفوس نه 40 میلیونه زموږ ښځې دي او زموږ ټوله کورنۍ په غم باندې ناستې دي چې هغه خپل ماشومانو ته څه ووایي چې هغه باد له شپږمه کراب کور کې ناستې دا دوه نیم کاله تېر شولې د دې لپاره طالبان هېڅ ډول وجاهت نه لري کنګل سوي پیسو په اړه باید پرېکړه په دغه کال کې د نړیوالو څه وي آیا د افغانستان کنګل سوي پیسې خلاصې کړي د موجوده واکمني مشران چې په وار وار غوښتنه کوي چې باید له تور لیست څخه ووځي په دوی سفرونه باید له هغه بندیزونو چې وضع سوي دا لرې سي دا په دې اړه اقدامات وسي که نه دلته ګورئ ستونزې څه شی دي ستونزې په دې مورد کې دا دي چې طالبان په نړیوال سیستم کې نه دي راغلي په نړیوال بانکي سیستم مالي سیستم کې دوی بیگانه دي دوی شامل نه دي له دې کبله هغه پیسې چې دوی کنګل کړي هغه پیسې اول خو د مصرف پیسې نه دي هغه د ساتلو پیسې دي او هغه که ورکړي نړیوال مؤسسې اعتبار نه لري په طالبان ځکه دلته وروره د خارجي بهرنۍ لاسوهنې په افغانستان کې دي حتی د دې امکان شته چې هغه پیسې ورکې شي او یو بل هیواد ته لاړې شي دا یعنې طالبانو دغه اعتبار تر اوسه نه ده پیدا کړی چې دوی په رسمیت وپېژندل شي وګورئ په افغانستان کې زموږ داخلي کورني حوادث تل له سیمه ییزو او نړیوالو حوادثو نه ډېر اغېزمن ده وګورئ اوس ایران ته وګورئ پاکستان ته وګورئ د ایران هدف دا ده چې طالبان تشویق کړي افراطیت ته او د ایرانیان ډېر چالاک خلک دي ګورئ دوی په اسرائیلو سره دوی حماس تشویق کړي چې تاسې حملې وکړئ موږ د تاسو تر شا درېږو وخت یې چې جنګ توت شو ایرانیان وتښتېدل وس ګوره حوثیان د سری بهیرې ته ور تشویق کړي دي چې هلته لاړ شي په امریکایانو حملې وکړي اما خپل ځان کوټېږي حتی طالبانو ته یې هم هڅه وکړه چې طالبانو باندې داسې اقدام وکړي چې دوی راوتښتي او طالبان د بلا خولې ته ورکړي په همدې ډول باندې اوس پاکستان د پاکستان د افغانستان کې دومره ګټې دي چې حتی د دوی وجودي دوی وایي که چیرې طالبان په رسمیت وپېژندل شول طالبان په نړیواله کچه ډیپلوماتیک ارزش پیدا کړ نو پاکستان مري نو دلته پاکستان په ټولو توان سره هڅه کوي چې د افغانستان د نړیوال کېدو د مشروعیت او د رسمیت پېژندلو نه مخنیوی وکړي همدا اوس دغه تېره اونۍ په ګارډین ورځپاڼې تقریبا د څلوېښتو افرادو چې هغه د داعش خراسان مشران دي د هغو پټنځایونه د هغو روزنځایونه یې په ډاګه کړل چې د پاکستان د پوځ
تر لاس لاندې دي او دوی تشویقی د دې لپاره چې افغانستان بې ثباته پیسې ځکه نه خلاصېږي چې باور نسته په دې خاطر چې پیسې که خلاصې ځای نسي دا خو ډېره ساده خبره ده هغه خو موږ نه وایو پیسې موږ راخلو افغانستان ته راوړو په هغه خو د بانک اعتبار ده دغه لس میلیارد ډالر مقابل کې موږ تجاران څه درې میلیارد تجاران دي او اووه میلیارد د شتمنۍ د ملت ده دغه په اعتبار تر لس میلیارد پورې موږ کولی شو هر مملکت کې کوم شی چې تقاضا کو اخلو ته که چېرته د دې پیسې موږ هغې انتقال نه کړو په وخت زمان په اساس د قرارداد هغه پیسې موږ هلته بانک جاني کې ضمانت دي چې هغه طریقه بیا کولی شو چې موږ حکومت تغیر وکړي رژیم تغیر وکړي قراردادونه په دغه اساس کېږي انسان ده موږ انکار وکړو موږ بانکونه داخلي بانکروټ شي منګ هغه پیسې چې بین المللي بانک لرو دغه بانک پیسې نه کول چې هغه مملکت خپل پیسې چې په موږ باندې دغه ځان ته واخلي دا یو حساب دویم حساب چې دا بل مملکت انتقال نه په کوم اساس هلته خو پروتوکول لیکي کیږي ته کوم اندازې پورې دا پیسې چیرته باید اوسي هغه پیسو نه هیڅوک حق نه لري پیسې واخلي هغه پښتوانه د موږ د داخلي د پیسو ده هغه پښتوانه د موږ د قراردادونو په نړیواله کې ساته کده هغه نه ځکه موږ پیسې را انتقال کوو افغانستان بانک کې کېدو هغه پیسې ایښې دي د موږ د پښتوانه پیسې د بنلي بانک ضایع کېدو ویره شته وایي ولې ضایع سي هلته قرارداد کېږي که امریکا او نړیوال دونه په موږ باندې زړه درد کوي بیا هلته د شرایط کې دي پې سر د قرارداد مقابل کې تضمین د پیسو د افغانستان دا دي اما فزیکي پیسې څوک نشي وړلی د ته امارت اسلامي حاضر ده نړیوال وایي چې موږ یې ساتو ودې ساتي مونتا پیسې د آزاد کې چې موږ کوم مملکت سره اساسي رسمي قرارداد کو موږ رغونه کو موږ ډیمونه د برق جوړو موږ شرکتونه جوړو موږ مځکه جوړو موږ زراعت کار پیدا کو فابریکې انتقالو افغانستان فابریکې اخلو نو هغه مسایل باندې پیسې باید موږ له افغانستان ورکو په جریان دغه کې موږ تضمین پیسې هغه دي که چېرته موږ پیسې ورنو کو جاني بانک مطابق د دوه ملکونو قرارداد د موږ د جاني بانک نه موږ پیسې دوی کولی شي هلته بېرته راځو یوه دمه لرو درنو لیدونکو له موږ سره پاتې شئ بیا هم خیر الاس همان سه بل ستونز دا و چې دلته د ښځو حقوق یا بشري حقونه جدي ستونزې دي چې باید اسلامي امارات ویال کی یا خدا موضوع ده د کې خوارې او منګه چلی والی دا دونیم کاله لکه څنګه چې استاد یاد وری وکړه هر فرد د افغان تقاضا لري خپل چارواکي د امارات اسلامي تاسې کنفرانسونه اوري مجلسونه اوري اکثریت یعنی د وزیرانو په سطح باندې دوی تقاضاګانې کوي زه وایم دا یو جز د مشکلاتو د افغانستان دي نړیوال دا په دې معنی کې چېرته موږ د جلیکانو مکتبونه خوش کړو سبا مو په رسمیت پیژني والا که مو پیژني ولې والا چې ګیرې دم کله کې والا کې تفریح او دې پیژني اگر ته وایې چې اسلامي حکومت د زنه منم اگر ته وایې اسلامي قانون د افغانستان کې زنه منم هغه وایي دا کوم شی تاسو شروع کړی او روان شوی دې ته نه منم څلوې شل کاله دوی ماته خوړل د مصارف کړي در په در سوي دي دغه مسایل غرامت جنگي امضا ورته وکړه دانن امضا ورته امارات اسلامي وکي چې زه غرامت جنگي د ناټو د ځواکونو نه غواړم سبا د په رسمیت پیژني علیزاده صاحب موضوع بل چیرته ده یو ولس میاسې جلکیانه مکتب ته نه تللې یو نیم کال جلکیانه بندون ته نه تللې ولې د افغانستان حکومت چا په رسمیت ونه پیژنده ولې ونه پیژنده ستانه دې وایي چې اساسي شرط هم دغه ده نه ده دا د خطر کې امدا ملل متحد کینه نړیواله په صدوي کې چیرته افغانستان حکومت دغه سبا مکتبونه خوشکی او زی پر اسمه ټول جهان پیژنې مهرباني کوي دا کارونه کا بیا به تاسو هغه پیسې ورکوي امارات اسلامي ته قرض ورکوي خیرات مره کوي قرض ورکوي چې موږ نصاب د مکتبونو جوړ کو نصاب د مضمون جوړ کو نوي کتابونه ورته چاپ کو چوکیګان او توخلو مکتبونه په امن کې سي موږ موټر جوړ کیان ته ونیسو موږ پانتونونو ته موټر ونیسو عملي سپام ان کلاری سی وراسی د امنیتی ستونزو ضمانت څوک دې جوړ کاندې نړیوال په دغه مسله کې رښتونی نه دي نه دي کنه علیزه صاحب دا نه دي دروغ دي اصل دا یو دا نړیوال شي چې کړه موږ ته جوړ کانه خوشی کوي اصلا نور موضوع د اسلامي حکومت د اسلامي حکومت نه غوړي نړیوال شریعت په افغانستان کې څوک نه غوړي امیر مومنین په افغانستان په د جهان په صد څوک نه غوړي و یو پاچا انتخاب کې انتخابات وکړي رئیس جمهور ځان انتخاب کړي غیر بنده غزه انزوا کې به وسه دي تاوان څه ده چا دي چا چې مخالفت کوي سبا د اسلامي ملکونو ټول دو 50 ملکونو باندې یو مملکت نه فتوا اخلي کامر مؤمنین اسلامي ملکونو ټول پر رسمیت و پیژني اسلامي ملکونو مجبور مقر د اسلام امام له دي اطاعت کوي قران ویل دي اسلامي ملکونو څه ویره لري ویره لري چې دا جهان ته بیا څو قطبي ته روانه ده
خلق نور ملکونه غیر اسلامی کمپونه جوړی او اسلام یو کم جوړ شي دا خو دین ایرو نه ده د خام مواد په همدغه منځنی ختیځ کې د همدغه مرکزی آسیا کې پراته دي دا شان دا موږ هر شی لرو طبیعت لرو اوبه لرو معدنونه لرو منګه په قدرت نړیوالو سونه د امریکا د بهرونو د خوارزمی ما په 52 بمبار دی زه د طلا مړو ما زه د زوارات مړو ما وزن دی ما قانون په ځان منای مننه ستانک زای صاحب اسلامی امارات باید له سیمې نړیوال او گاونډیانو سره کوم ډول سیاست ولري په دغه روان کال کې لومړی ټول نه دا مهم دی چې دوی د سیمېز هیوادونو ګټو باندې ځان پوه کړي او د دوی په ستراتیژیګانو باندې د دوی په اوسني موقعیت باندې لږ ځکه چې دلته یو داسې جیوپولیټیک انقلاب روان دی چې سل کالو کې ساری نه درلود یعنی بیخي دغه منطقه د نوي ستانک ځای صاحب که تاسو دغه ګټې واضح کړئ سیمه او ګاونډیان نن په کومې ګټې پسې په افغانستان کې ګرځي ایران ډېرې هڅې کوي چې طالبان افراطیت ته تشویق کړي چې افراط سي سختدریزه شي نور هم سي سختدریزه شي او د امریکایانو په مقابل کې افغانستان استعمال کړي دا د ایران هدف ده او په دې هدف کې دوی مبارزه کوي د تاجکستان څه ده هغه ډېر لکه چې ما وویلې هغه شوروي اتحاد پخوا اوس د نوی اتحاد جوړ کړی دی هغه اتحاد د ډله ییز امنیت په نامه باندې یعنې هغه د روسان چېرته په اوکراین کې نور هم پرمختګ کامیاب وشي تاسې به وګورئ چې حتی د افغانستان شمال ته هم دوی ګواښونه رامنځته کوي روسان داسې نه دي چې هغه موږ آرامه پرېږدي له بلې خوا نه چین مثلا زموږ منابع غواړي او په هر شکل سي حتی شاید موږ په رسمیت وپېژنې د دې لپاره چې د افغانستان اقتصادي ګټه پورته کړي مثلا پاکستان ده لکه چې ما وویلې پاکستان په دې باندې تر ټولو هېوادونو نه زیات زینفه ده په افغانستان کې هغه نه غواړي چې افغانستان پرمختګ وکړي ځکه چې هغه په راتلونکي کال کې شاید چې مبارزې د ټي ټي پي د پښتنو او د بلوڅو زیاتې شي او هغه دوی مستقیم په افغانستان کې یرغل وکړي زموږ تاریخ دغه سلو کلونو کې څو ګورو یا پرانیستی کتاب ده ټول څېړونکي په ډېر کم استعداد سره کولی شي چې موږ پوه شو وګورئ د شاه شجاع په وخت کې په افغانستان کې دلته یو نفر و په نوم د محمود شاه د پغمانو او دی د مجاهدینو رهبرو رهبرونو ته حسابېدی دی د شیعګانو سیدانو مشر روش په ورځ به سجاده په غاړه اچولې وه ډېر د کورنۍ اعضای و ټول مجاهدینو سره و پلس ها و مړه شول د انګرېزانو سره په جنګ کې ولیکن کله چې مجاهدین پوه شول ورغله چې دی منافق و دروغ یې ویلی دی په اصل کې د انګرېز جاسوس و هغه چې مجاهدین ورغله د ځای ته دی وتښتېده له خپلو زمنو سره وتښتېده د جنرال آباد لارې نه هند ته لاړ دا سړی بیا وروسته انګریزانو دته جان فشان خان لقب ورکړي دا کولی شي تاسو په تاریخونو کې څه هم د بشپړ تاریخ ماته معلوم دی نوې څېړنو سره ولیکن د غبار په کتاب کې راغلی دی د ملي خاینینو په شمار کې جان فشان خان دا جان فشان خان هغه سړی و شپږ زمونه درلودل په ډیلی کې یو غونډې کې سره کلا و چې دا اندوانو اشغال کړله انګریزان یې وویستل هغه نه نو دلته انګریزانو شاه شجاع د جان فشان خان ته وویل چې څنګه وکړو جان فشان خان خپل یو زوی ورولېږي هغه مړ شو بیا یې بل زوی ورولېږي بیا بل شپږ زمنې ولېږل ټول مړه شول په جنګ کې بیا اخر خپله ورغی خپله چې ورغی هغه یې فتح کړه انګریزانو ته بیا انګریزانو دته ډېر لوی دارایي ورکړې د نواب وټاکو د هند او دته یې په سلهاوو جرې به ځمکې ورکړې تر اوسه یې اولاده موجوده ده نو موږ او تاسې باید خپل ځان ته وګورو هغه خپل نواقص په خپل منځ کې بېرته راځم ستانک ځای صاحب دلته اسلامي امارات په دغه روان کال کې به دې ته متوجه ده چې د سیمې سره کوم ډول سیاست ولري د ګاونډیانو ټولو سره علیزه صاحب دغه ټولې منافع ملي زهر څو خپل په نظر کې لري هغه ته ژمن موسی زه په فکر کوم چې حکومت به دې ته نه چې څوک وپاري نن امارات اسلامي په دوه دورو حکومت کې دونه پاخه سوي دي چې دوی ته نه ایران دا استعمالولی شي او نه غټ ملکونه نړیوال ایران ګوته په خوله دي چې موږ طالبان سره په کومه شیوه مخته لاړ شو په سیاست کې نیسي کوله که نه دوی یو دریز ده یو حق ده یو لاره باندې روان دي چې هغه اسلامي ده
د اسلامي بدریس کې هیڅ څوک دې کموتات نشي راوستلای دا خو نور حکومتونه ایران به ولوبوي نیسی که ولی علی زای صاحب ایران زه توای ما یو راز زه توای دوی مخفی جلسه در کړ د پټو دروازو شاته افغانستان سره څوک وای راځي چې افغانستان سره موږ بل لار نه غیر سره وبد اقتصادي کو موږ سره متحد سو بل لار نه لرو هغه په دې حد کې نه چې ایران په دې حد کې اوسي چې امارات اسلامي استعمال کړي نو که استعمالول همدغه امریکا به امارات اسلامي استعمال کړی وي یو لار نه یو لار به قناعت کو اتلس میاشتې دوه کې سره ناست وو ولې استعمال نه شول نو اوس ایران په دې حد کې نه ده چې یو مملکت د افغانستان د خپل د لوبو سامان په لاس کې پاکستان نیت څنګه پاکستان خپله وضعیت تاسو ته بهتره معلوم ده نن شرایطو کې دوی ډېر امیدواره وو دوی فکر کاوه چې د امارات اسلامي طالبانو مشران دا به ورور چې څه وایي همه به کوي یا موږ به غږیږي دوی به اجراتي اما نن وګورئ په کوم حالت کې د پاکستان د امارات اسلامي سره هر څوک خپل ملي ګټو ته ژمن دي ما تر اوسه افغانستان کې ورته فروش نه دی لیدلی یعنی که کړي د خپل ضعیف النفس انسانان پیدا شوي افغانستان کې اما چې امضا کړي دي خاوره خرڅه کړې ده د درو زما تاریخ سړی نه دی لیدلی مننه ستانکزی صاحب وخت پای ته رسیږي څه باید وسي په عموم کې نړیوال څه وکړي او اسلامي امارات تر څو 2023 کال هغه توقعات څه کېږي ټول ترسره شي ګورئ دا د طالبانو ځینې جګپوړي چارواکي اوس ډېرې ښې خبرې کوي یعنی د افغانستان د خلکو د زړه حال وایي ولیکن د په حساب د سیاسي او دولتي سیستم باندې په اصولو باندې باید دوی عمل وکړي نه داسې دوی خبرې وکړي مننه وایي چې دا کم کار نه ده او دوی باید لومړی د هغه موانع له منځه ویسي چې هغه دوی نه پرېږدي چې نړیواله ټولنه دوی په رسمیت باندې امان صاحب په نظامي برخه کې څه مشوره لرئ نظامي برخه کې وړاندیز مې د ملي دفاع وزارت ته ده چې امیدوار یم زه یو څو ولایتو ته لاړم او ولایتونو کې بعض مسایل ما ولیدل چې هغه جملې نه تعلیم تربیه د وزارت دفاع ته تعلیم تربیه د کورنیو چارو وزارت ته باید ډېره جدي ونیسي او دا تعلیم تربیه نه تنها د مرکز افغانستان بل سرحداتو ته دا تعلیم تربیه ورسیږي مسلکي افسران دې په لاس کې ورکړل شي او بعضې یو ولایت ته تلم نیمې نه اخلم چې یو سرحدي پوسته کې ډېره جیګه نقطه کې نه نفره پرسونل پروت وو او نه نفر پرسونل سره دا راز افشا کوم وزیر صاحب دفاع واوري چې په مربوطه چارواکو باندې دغه آیت ولیږي وی څېړي هر سرباز سره درې شاجوره دي یعنی یو صندوق مرمۍ اضافه په دې پوسته کې نسته دوه نفره رسد ځي اووه نفره په شپه پیره کوي په یو پوسته دې دی چې دوه درې زره متره ارتفاع د غره ده امیدوار یم دغه نواقصات وزارت دفاع او خصوصا قوای سره دي ډېره زیات توجه وکړي مننه تعلیم تربیه کې زیات توجه وکړي مننه امان صاحب ستانکزی صاحب درنولدونکو تاو د بحثونه پر همدې ځای پای ته رسیږي تر راتلونکي پورې مو په خدای سپارم څه چې مو واورېدی د میلمنو نظر و خوشحاله اوسئ له لیدلو مو مننه